ایزانو دا یو حقیقت ته چې په دنیا کې څومره حقیقتونه چې خواره دي، بعض حقیقتونه داسې دي چې داغه حقیقت معلومولو دپاره، داغه حقیقت حقیقت باندې پویدلو دپاره، داغه حقیقت د پردې لری کولو دپاره خدای مونږ ته حواس راکړي دي. یو کین ټچ دیټ اینڈ فائنڈ آؤٹ وٹ از دیئر بیہائنڈ دا کرٹن. یو کین آسک اباؤٹ دیٹ، یو کین ابزرو، یو کین ایکسپیرینس دیٹ، یو کین ٹیسٹ اٹ، یو کین لسن اباؤٹ دیٹ اینڈ فائنڈ آؤٹ وٹ از دیئر اینڈ ہاؤ اٹ واز وین یو سا دیٹ فار دا فسٹ ٹائم. نو بے شمار حقیقتوں ادا سی دی چمنگ اگور غور کو تپوسو کو ورشو ٹچ کو کلاؤ کو منگ او پے جنو پدی کی بعض حقیقتوں ادا سی دی چمنگ تیو شان تخکاری او منگ شلو کالو پوری داغ حوالے سرا یو خاص خاک پ ذہن کی لرو شل کال رست منگ تپت ہو لگی چی نا نا دا داسی نو دا داسی ہو نو مانا داد چکم شے شل کالو پوری منگ تا حقیقت خکارے کی دو آغا حقیقت نو شل کال رست داغ حقیقت تا دا پارا بدل شی بشمار مثالوں نے داسی بعض حقیقتوں نے داسی دی چی آغا تا ٹچ کولیم نشے آغا تا بویولیم نشے پکتلو باندی ہم آغا نخ کارے کی گی آغا حوالے سر تو سوچ کرے ستا قوت وہمیہ، قوت متخیلہ، قوت تخیلیہ، تصوریہ، قوت عقلیہ ستا پا ذہن کے داغے یو خاکہ واچوی داغ شیو ندی کم چی پا سنسز باندی نہ معلومی گی، پا حواسو باندی نہ معلومی گی، پا کتو پا بیانول باندی نہ معلومی گی، نا دا دویم قوت تے دا دی پا مقابلی کی بعض حقیقتوں نا داسی دی چاغ زمنگ عقل پیمانے نا ہم باہر دی دا کم حقیقتوں نے دی ایزانو دا غتا حشر نشر قبر عالم برزخ او دا عالم برزخ واقعات ویلے کی گی دا خبر ڈیر زیات آسان دا پدی خبر مان مونگ پوش ولو چ کم شی نہ مونگ تنج دی دی مونگ زر معلوم ہو کم چی لری دی مونگ نا وقت معلوم ہو با شیون تا مونگ یو خاص رنگ او تصویر او خاکہ اور کو او رست مونگ تہ پتہ ولگی چنا دا خدا سی نو با شین دا سی دی شدا پدیم نہ معلومی گی غب باری کی مونگ سوچ کو او باز دا سی دی شغد مونگ د سوچ د دائرے نہ ہم باہر دی د برزخ د واقعات او حوالے سرا د فلسفے پدی سبق کی مونگ بشمار مباحث زیر بحث را وستی دی وس مونگ آخری باب کیو داخری باب باندھے عزیزان و منگ زک پوہی گو چز منگ استاسو یو بنیاد موجود دے دا اسلامی شرعی فلسفے دید و جنا منگ صرف اصطلاحات بیان او انشاءاللہ منگ بربانی پوہی گو دی باب کی چکما آخرنی خبر ادا کاغذ اول و کما بیا بہم تاثر بانی پوشے خو دی باب کی آخرنی خبر ز اول نہ کول گواڑما آغا آخرنی خبر نمخ کی ز پنز خبری کول گواڑم پنز دا پنځه خبرې څه دي یو مثال په ذهن کې وساتې مثال دا دی عزیزانو باران چې کله ورېږي نو قطره قطره وي او دا چې کله مځکې ته راورسي نو دا قطرې راجمه شي او دینه بیا یو ریولیټس جوړ شي هر ځای کې داسې اوبه روانه شي او دا ټولې اوبه چې روانې شي نو ته چې ورته ګورې لکه داسې چې ښکاري لکه دا اوبه اوبه لټوي او دا اوبه چې نورې اوبو سره میلاو شي نو روانې شي خوشحاله شي دا اوبا بیا یوزے کی جمع شی دا یوزے کی جمع اوبا دا سخکاری لگا دا چی بندی پا بندی دی ندے خوشحالی ندی دا حسار ماتول غواڑی او دا اوبا نور اوبا سے ملاوی دل غواڑی تر دی حد پوری چی دا طول اوبا را جمع شی یو سمندر سر ملاو شی دا قطره چی کلا رانازل شی بلی قطره سر شی نو مخکینی قطره پکے دو بشی بیا چی کلا دا اوبا روانی شی نور قطره دو بشی بیا یو جھیل جوڑ شی اغا جھیل بیا بل سر ملاو شی ڈنڈ چی منگ ورتا ہوئی بیا بل سر او بیا سمندر نہ سمندر تمنگ قطرے نہ ہوئی خو سمندر دے دا قطرو مجموعہ نہ دا سمندر مانے سے چی تیری گی پہری قطرے تیری گی او پدی سمندر کی پہری قطرے سے چی تیری گی پورا سمندر کی تیری گی خو دلتا پا سمندر کی حکم دا قطرے نشتا قطرہ تا دا قطرے پہ حیثیت بانی نشے ڈیل کولے التا زکا غطب تا سمندر وے و غطب تیاری دا سمندر کے اغب دا سمندر پہ حیثیت باندی تا مخاطب کوے و غب اغد پارا با تیاری ہم تا دا سمندر عمر کے
داغه تصویر شکل او صورت به هم د سمندر وي. خو کومې قطرې چې دې ځای نه ورغلي دي هغه هم په دې کې ډوبې دي. نو نه قطرې یوازې دي او نه قطرې سمندر دی، بیا هم دا ټول سمندر د ټولو قطرو مجموعه ده. دا زه ولې وایم، دا به وروسته په دې خبره باندې موږ پوهیږو چې دې څه مطلب و. ایزانو د مثال لږ فیټ کوو، هر یو انسان موږ او تاسو چې دلته موجود یو، هر یو سړی یو قطره ده. ته یو قطرې ځان ته د نوم کېښودلی دی، تم یو قطرې نوم ده کېښودلی دی، او پلنکی یو قطره دی نوم یې ځان ته کېښودلی دی، زم یو قطرې یمه نوم یې کېښودلی دی. بعض کسانو خو روغ ډنډ وي که نه چې ایم جسٹ کیڈنگ. اور اجی صاحب کیدی چې هغه تاسو قطره منه منه ده، چې دا نیمه قطره ده. موږ ورته خو ځان ته دی وایي چې زه پوره قطره نه یم. نو هر یو انسان په دې مځکه کې دا قطره ده، او دا چې کله مړ شي، دا چې کله مړ شي د نه یو ریولیټ جوړ شي، او دا عالم قبر کې دا ریولیټ وي، او د حشر په میدان کې دا پس دا په سمندر کې ورملاو شي، او دا سمندر بیا مخکې څنګه په سمندرونو کې ملاویږي د دې یو صورت دی. په دې باندې بیا خبره کوو، خو دا ما مثال فټ کول چې دا قطرې څنګه په سمندر کې ملاویږي. هر یو انسان هم په سمندر کې ملاویږي، د اوبو سمندر کې نه، د انسانیت په سمندر کې. وچ وی ویل ډسکس ا لټل بټ لیټر. دا مثال لږ الټ کوو. عیسانو الله رب عزت چې کله فیصله وکړه د انسانیت، نو تاسو وګورئ د حضرت القدس چې د عالم مثال کې یو مرکز دی، په هغه کې دغه ارواح جمعو. حضرت القدس نه عالم مثال تا، عالم مثال نه عالم ارواح تا، عالم ارواح نه عالم جنین تا، عالم جنین نه پیدا شو په دنیا کې. دا داسې دی لکه سمندر خور شو، داسې په کائنات کې داسې سمندر وو، حضرت القدس قطره قطره شو. نو کله چې موږ په حضرت القدس کې وو، موږ سمندر وو، عالم ارواح وو کنه جی. لکه څنګه چې جبرائیل علیه السلام ته وښودلی شو چې دا ټول ستا اولاد دي چې قیامت پورې کوم راځي، دا تور دي، دا سپین دي، دا زیړ دي، دا بدعملي دي، دا خوشعملي دي، دا پکې انبیا دي، دا پکې صحابه دي، وغیره وغیره. نو موږ سمندر وو، الله رب العزت دا بیا د قطرو په شکل کې په دنیا کې را ظاهر کړل. عالم مثال حضرت القدس، عالم ارواح، عالم جنین، عالم شهادت، عالم قبر، عالم حشر نشر، او بیا عالم حساب و کتاب، او بیا جنت او جهنم. دا وګوره، دا قطرې نه سمندر او سمندر نه قطرې. نو دا سې چې موږ حضرت القدس چې سمندر وو، د قطرو په شکل کې دنیا ته راغلو، او دا قطرې ووریدلې، خپل رنگ حاصل کړل. یو قطره پیوزه کې، بل قطره په بل ځای کې، هر یو قطرې خپل رنگ حاصل کړل، هر یو قطرې خپل بوی خور کړل، هر یو قطره یو خاص ماحول کې وجود ولرل، او هر یو قطره یو خاص کردار ډیولپ کړل، او دا کردار په دې قطرې کې محفوظ دی، او دا به اوس قبر ته ځي، او دا به بیا سمندر سره جمع کیږي. ناو هیر از دا تھنګ، د غره اوبه چې سمندر سره جمع شي، نو غر یو خپل مزاج لري، هغه مزاج هغه په اوبو کې شامل دی، سمندر کې شامل شول. بعض اوبه داسې دي چې هغه د کلو ګلو کوڅو نه تللي دي، دا یو جدا مزاج لري، ګندګي ده پکې که نور څه دی پکې، خو د دې یو جدا مزاج دی. اندرنګي اوبه د خړ ځای، د صحرا اوبه، د ځنګل مختلفې اوبه راجمع شي او دی جمع کیږي. فرض که سمندر ته ورشي او آواز ورته وکړي، اے سمندره، ستاسو حیثیت ذاتی توګه باندې نشته، ته خو مجموعه د مختلفو اوبو یې. اے د سمندر اوبو، تاسو جدا شئ. سمندر اوبه جدا شي، بشماره قدرې دی، خو یو ځای دی. د غر اوبه جدا شي، اے د کلی د پانی اوبه، تاسو جدا شي. اے هغه اوبه چې هغه باغونو نه راغلي دي، هغه جدا شي. اے هغه اوبه چې نه باغونو نه راغلي دي، نه غر نه راغلي دي، او اسې په ګټو په هغه کې لوبیدلې دي، تاسو جدا شي. سپین اوبه، تاسو جدا شي. تور اوبه، تاسو جدا شي. اټ میک سنس چې څوک داسې ورته ووایي. نو سمندر به تقسیم شي په مختلف جماعتونو کې. ایزانو سیم از دا کیس په دنیا کې د انسانان د قطرې چې دي، ته چې کوم ټولګي سره، کوم مزاج سره پاتې شوی، کوم ځای کې د وخت تیر کړی دی، کوم حادثات او واقعاتو نه تیر شوی، ته په سمندر کې ملاو شي چې مړ شي. خو ته چې عالم حشر نشر کې کله ته پاسې، ستا به ذاتي وجود هم وي، خو ستا فیصله به جماعتي بنیادونو باندې کیږي. اے هغه خلکو، جدا شي. وامتازوا اليوم ایها المجرمون، اے مجرمانو، جدا شي. او اندرنګي دو، سبحان الله، اصحاب الریان دی طرف ته ورشه،
اصحاب الصلاه دي طرف تور شي، اصحاب الاعتمار والحج دي طرف تور شي، اصحاب القران دي طرف تور شي، اصحاب العلم والحلم دي طرف تور شي، اصحاب الاخلاق دي طرف تور شي. سبحان الله. نو په دغه دنیا کې پکار دا دي چې مونږ ځان ته هغه خپل مرکز او محور دا وټکو چې کوم قسم خلق دي. دا خبرې مخکې روانې دي ځکه ما یو مثال کې دا خبرې راټولې کړلې. ایزانو په دې حقیقت باندې چې مونږ پوه شو هغه پنځو خبرو طرف ته زر اعظمه، خو یو بل مثال باندې غور کوو. دا بل مثال د پرنټر دی. ما یو پرنټر چې اوس ما سینټر نه راړو ځان سره، ما روزانه بنیادونو ما تقریبا ضرورت وي، نو یو پرنټر داسې دی چې کوم د پرنټر چې کوم قیمت دی هغه ارزان دی خو صحیح ګرانه دی، واړه پرنټر چې کوم دی. او دا څومره هوښیار خلک دي، پرنټر تا ما نه خرڅوي، پرنټر قیمت دومره وساتي خو تا په خپل کنټرول کې ساتي. پرنټر ما بره لیکلي که ته سیاحي دیس دي ځای نه راغواړې نو تا ته به په رعایت ملاوېږي. و هغه سیاحي چې دلته تاسو چې مارکیټ کې اخلي، سبحان الله، لس دولس زره روپۍ دي پاکستانی. نو دا بزنس څه ته وایي؟ تا ته د یورپې راځي خو مستقله ده راځي. اوس که دغه پرنټر هغه په 300 در باندې خرڅ کړي، د 300 یو ځل لاړې وته خو بس، خو هغه روان ګاډی غواړي. او دا ډېر هوښیارتوب دی ګوره. او ته چې د هغوی هغه سیاحي استعمالوي، نو داسې دی لکه هره صفحه ته د هغوی په پرنټر کې وباسې، هره صفحه ته هغوی شمارې چې ته دومره صفحې وبستلې او دومره پیسې تا نه مونږ کټ کړلې. ښه، نو بیا ماته مسیج راکړلو. زه قصه نه بیانوم، زه یو خاص مثال بیانوم د یو خاص مقصد دپاره. مسیج راغلو چې صحیح شې دی، پلنګي پلنګي صحیح پکې ختمه شوې ده، وامغسته دوبره دلته بیا. نو هغه صحیح چې کله ته کلاو کې دننه هغه نه سیاحي هغه کوم هغه چې وي پیکټس چې نه هغه داسې واپس راشي چې کومه کومه سیاحي هغه بلینکینګ کوي چې دا ختمه شوله. او دغه سیاحي چې دی بل مخې څه دی چې په کله صفحې باندې راځي نو صفحه رنګینه وي، پته لګي چې خاخه دا رنګ دی پکې. یو بل مثال ملاوم ور سره، کله چې مونږ ون وی کمپوز سمثینګ آن کمپیوټر، سو اټ کنورس ټو اټس اون لینګویج ویچ از 101101 and it does not understand your language she what a is and which what b and e and r and t is no khpal jabi ki ga convert kawi aizano darangi tas anda zawal gawe de misal us fit ko da insan chikum de da de insan yo makhte pa duniya ki zaid de amr de bakr de wa ga da ga de da da mang takhkari da ga aw da da kda ud pa natiji ki da da kda ud pa natiji ki yo khas rang paida ki رنگ. نو کله چې کردار ستا نه وي نو ستا په کله چې تکړه وړه نه کوي، عمل د صحیح نه وي، نو ستا د کردار په تصویر کې هغه رنگ تت ښکاري. نو تاسو اندازه ولګوي که ستاسو عملونه کنورټ کیږي په آخرت کې رنګونو ته، نو ته چې مونځ وکې چټیل میدان دی فرض کړه، ته چې مونځ وکې پټۍ دې پکې جوړ کړل، ذکر اذکار وکې، ونې بوټي دې پکې وکړل، غریبانو سره د مدد وکړل، نو په هغه کې چې دی یو نهر جاری شول، د قرآن مجید تلاوت کوي، نیک ماحول کې اوسېږي، ګوره صحرا ځان ته برابروي. نو دا هغه سیاحي ده چې ته را جمع کوي او هلته ځان ته تصویر جوړوي او ته به ځې هغه ځای ته. وایي پلنکې چې دی هغه جنت ته ځي، دا چا جنت ته ځي؟ دا د هغه خپل عمل دی چې هغه ډیولپ کړی دی، هلته ځان ته هلته جوړ کړی دی. نو عیزانو په دغه ایمان په عقیدې او په پخته یقین او اذعان سره عمل کوي چې مونږ هغه چټیل میدان جنت کې ځان ته کنورټ کوو، چې دا تاسو کامل یقین وي. او چې هلته کنورټ کوي نو عیزانو عمل ته سترګې پټوي. عمل ته سترګې پټول مانا دا دی چې جسم دونه خبر نشي و عمل ته هلته کنورټ کوي. ګورې دې ته کمال ویلې کېږي چې جسم د یوزر خبر شول چې هو زه ډېر تکړه سړی یم، بس هغه عمل دلته پاتې کیږي. بیا دغه حلق نه چې د عمل هلته ته تیروې نو ستا اراده به ډېره زیاته خالص وي او ډېره زیاته پخه به وي. نو قیامت پورې زی به عیزانو زمونږ انفرادي حیثیتونه زم شي په اجتماعي حیثیت کې، ځکه چې ډېرې نقطې دي، سپین رنگ دی، تور رنگ دی، سور رنگ دی، چې راجمه شي یو تصویر به ترې جوړیږي که نه. نو قیامت پورې زی به د حشر نشر فیصلې چې وي هغه د پوزې سترګې هغه دغه دي حیثیت باندې نه دي، دغه انفرادي اعمال دي. د دې اجتماعي شکل چې کوم دی هغه رنگ دی، د ایمان، د نفاق، د کفر، د اعتقاد، د نیک اعمالو دینه چې کوم رنگ جوړیږي د هغه مطابق فیصلې بی بیا. نو موږ پہچان چې کوم دی په دنیا کې داسې پوزه، داسې سر و داسې ویښته، د دنیا ضرورت دی.
الته په پہشان داسې نه وی چې پلانکې کس چې داسې پوزه دا داسې داسې هغه دی الته په فیصلې د اعمالو په شکل کې کیږي هغه روزادار راغلو هغه ایماندار راغلو هغه حجان د جدا شي مؤذنین د جدا شي شناخت به د خلکو داسې کیږي نستاسو عملونه به تاسو د پر پوزي ولاسونه جوړیږي د پوزي او دغه کوم حیثیت شي د په دنیا کې پاتې کیږي ایزانو خبره مونږ پوره ونه کړله ما دا عرض کړل دما مثالونه ورکړل او دا ټول مثالونه چې مونږ راجمع کو نو سود بوت جوړیږي تاسو اوس دا سوچ کوئ چې د دومره مثالونه خبرې زه کوم زه ویل څه غواړم کېدی شي نوی کس دا وایي خو تاسو ماستر یې اول نه نو خبره باندې تاسو پوهیږئ دې دپاره چې د حسر حشر نشر د برزخ د قبر اعمال او مجازات کیفیت رنگ او خاکا مونږ او تاسو ته واضح شي ما عرض کړل او دې باندې د باب ختمیږي چې مونږ به پنځه خبرې کوو او بیا به هغه خبرې طرف ته راځو چې زموږ عملونه به هلته څنګه وي بیا دا پنځو خبرو کې عیزانو اولنی خبره دا ده چې انسان کله مړ شي نو د ده روحونه لکه څنګه مقناطي ذرې پرتې وي که نه نو غټ مقناطي چې داسې ودروي نو وړې وړې ذرې راټوب کوي ورته مونږ دغه کائنات کې غټ مقناطیس ریلیز کړی یو دلته او دا یې راته ویلي دي چې تاسو خپل مقناطیسیت هیر نه کړئ ستاسو مقناطیسیت خپل تاسو یو شناخت او پہچان دی د انسانیت دا هیر نه کړئ او که تاسو ډوب شولې خاورو کې نو دغسې مقناطیس چونکې ورټوپ ویلې نه شي غټ مقناطیس ته نو داسې مقناطیس به ته خاورې نه راوباسې هغه ځای به کنې کېدی شي اور بلکې کېدی شي ځای وکنې نغه مغناطیس ذرې به تخاور نه راوباسي نغه مغناطیس ذرې به زور کوي بره خوراوته بنه شي او دغه دی باندې تکلیف تیری نو مونږ دنیا کې د حضرت القدس نه راغلی یو چې راغلی نو مونږ ته عادتونه د حضرت القدس په کار دی که مونږ په دنیا کې ډوب شو نو مونږ باندې داسې تکلیف تیریږي لکه څنګه د مغناطیس په ذرو باندې تیریږي چې هغه الته ورټوب کول غواړي خو ورټوب کولې بنه شي ګوره پولیس رات کې تکلیف تیریدل د لړمانانو د قبر تکلیف تیریدل او غیدام دغه هغه دی چې مونږ کوم عملونه کړی دي مونږ ور ټوپ ول غواړو حضرت القدس ته خو ور ټوپ کولې ځکه نه شو چې مونږ د ګناهونو خاورو لاندې انبار لاندې دباو یو په حدیث کې راځي کنه چې قیامت پرې بهاري یو کس په خپل خلو کې ډوبي هغه نه مرادم دغه دی چې دی هغه نه وتل غواړي خو هغه ګناهونو داسې دی چې د بهمیت دومره غالب کړی دی چې هغه نسما او نفس ناطقه ځان ته خلاصول غواړي چې خپل مرکز سره منسلک شي خو کېدی نشي نو عیزانو قبر کې چې عذاب هم میلاویږي دا به دې دپاره میلاویږي چې راتلونکی سفر تا دپاره آسان شي ګورې دا د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث ته زما امت ته به اکثر عذاب په قبر کې میلاویږي او کېدی شي دا حدیث تاسو ونه زه اوردلی دا خو په کار دا وه چې دا ویلی چې زما امت به د قبر عذاب نه محفوظ وي خو پیغمبر څه فرمایي چې زما امت به اکثر عذاب چې مومي په قبر کې به مومي الله د مونږ او تاسو عذاب ته محتاج نه کی خلق وی چې عذاب کې مبتلا نه کی کنه زویم چې عذاب ته محتاج نه کی ځکه چې دې خبرې باندې مونږ د شریعت فلسفه په جبه کې خبر یو چې مونږ ته الله عذاب هم راکوي هغه زمونږ احتیاج وي دې د پاره چې هغه عذاب نه مونږ تیر نشو راتلونکی سفر مونږ تې کولې نشو نو څنګه که د قبر عذاب نه ته بچ کېدل غواړې نو بیا د دنیا عذاب اختیار کا د دنیا عذاب څنګه دی چې ته خوب قربان کړې چې مونږ ټیم وي خو پیسې چې موږ کول غواړی چې صدقه او خیرات زکات نو بس دا ته ځان باندې عذاب تی رہے خو صدر غلی دا او جسم چې دی دزول غواړي خو تا کنټرول کو دا ته عذاب تی رہے درد در باندې تیر شو خلک چغی و ټنډاری ووی او تا الله رب العزت ته صبر وکړه دا ته ځان باندې عذاب تی رہے اندرې خپل ذاتی کارونه قربان کې و انساني معاشره د پاره سکول غواړي دا ته ځان باندې عذاب تی رہے دا ټولې خبرې داسې دي چې د قبر عذاب چې کوم ستا ضرورت وو الله د دنیا کې تنا فارغوي او دا خبره په حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم څنګه فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مؤمن د پاره نعمت هم نعمت ته او مصیبت هم نعمت ته هغه څنګه ځکه چې مصیبت باندې ستا ګناهونه کمیږي او الله رب عزت ګناهونه نه پاکي او درجه ده هم بلند کیږي دا درجه بلند کیدل څه ته وایي معنا دا دی چې کوم مرحلو نه مرګ نه وروسته بته تیریږي هغه مرحلو نه ته په ژوند کې تیر شوی نو ته چې الته تیر شې دا داسې در که چکد ولا ته بډارې که مخ کې زیاده ورسې د نبی صلی الله علیه وسلم چې حضرت جعفر رضی الله عنه په باری کې فرمایي چې بای ما چې هغه ما وکتل چې هغه د جنت کې د جنتی
طیور سره الوزی په هوا کې معنی دا دی چې هغه دومره د شهادت د وجې نه هغه دومره غټ قدم واخیستل چې د ټولو مرحلو نه دغه اول کې تیر شول. همدارنګه بعض خلک د پل صراط باندې به د سترګو پړک شان ته تیریږي، او بعض خلک چې دي هغه په هغو ته به رکاوټونه راځي، او بعض خلک به ښکته جهنم ته تنه غورځېږي. همدارنګه عزیزانو، بعض کسان مسلمانانو کې چې جهنم ته لاړ شي نو په موقع په موقع به جهنم نه هغه راوځي کله چې خپله سزا پوره کړي. په حدیث کې بخاری شریف کې آخرانه مؤمن شباب جهنم ناراوزی دغه واقعیا ذکر ده. نو معنا دا دی چې الله رب العزت په ټول خلک جهنم ناراوباسي چې سزا پوره کی. د سزا پوره کول معنا دا دی چې الله ورته ویلی زه تاسو سره ګورم. نه نه، هغه سزا پوره کول معنا دا دی چې تا د پاره الله رب العزت کوم ځای مقرر کړی ته د هغه اهل نه یا ته هغه ته قدم نشي اغستلی. دې وجې نه به ته یو خاص مرحلې نه تیریږي. هغه یو خاص مرحلې نه تیریدل هغه راتلونکي درجې ته اهل جوړې دل دي. نو اولنې خبرې کې دا خبرې عزیزانو موږ وکړلې چې انسان هم حضرت القدس تا کله چې مړ شي داسې ورټوپ وایي لکه څنګه د مقناطیس ذرې مقناطیس ته ورټوپ وایي. بیا موږ دا خبرې عرض کړې چې دا ټولې ټوکړې ټوټې ټوکړې ټوکړې دي، خو حضرت القدس ته چې ورټوپ کیند بیا یو مقناطیس ښکاري. نه، انفرادي اعمال دغه ختم شي او اجتماعي اعمال دغه شروع شي. بله خبره ایزانو دا ده چې شاه صاحب دغه خبره شي کړي ده، زه ټول عبارت نه وایم، کنه زموږ سبق به نن ختم شي، ټیم به ختم شي. باب ذکر شيء من اسرار الوقائع الحشريه، ده حشر واقعات و اسرار او رموز څه دي وایي. دغه لږ بیان درته کوم. نه دی اولنۍ خبره ده، پنځه خبرې د علم سره کړي دي چې په دې خبرو باندې ځان پوه کې چې راتلونکي خبرې باندې موږ پوهېږي. دا پنځه خبرې د تفصیل سره کړې دي، واخیرنۍ خبره به راټوله کړې د پیسو خبرو کې، ځکه چې بنیادی خبرو باندې سړی پوه شي نو اخیرنۍ خبرې باندې سړی پوه شي. دې فرمایي اعلم ان للارواح البشريه حضره تنجذب اليها انجذاب الحديد الى المغناطيس. وي د انسانان چې کوم دي د چې کله مړ شي نو دا خپل حقیقت او حضرت القدس ته داسې جذب کیږي لکه څنګه چې وسپنه یاد مقناطیس ټوکړی مقناطیس ته ور جذب کیږي. وتلک الحضرت هي حضرت القدس، او دا غټ مقناطیس او دا غټ مرکز انجذاب دا حضرت القدس ته. محل اجتماع النفوس المتجرده عن جلابيب الابدان، دا زیده د انساني ارواحو د جمع کیدلو کله چې انساني روح د جسم پردې نه راوځي، د جسم چادر نه راوځي. بر روح الاعظم، هغه روح اعظم په دې باندې مخکې خبره مونږ کړې وه چې نبی صلی الله علیه وسلم یو حدیث ته چې یو ځای دی هلته بنیو انسان چې ورته وایي دغه بشمار جبې دي او بشمار زبانونه دي او بشمار زبانونه باندې پوهیږي، هغه نه مراد هغه ځای دی چې زموږ ټول انسانان ورجمع کیږي. دا داسې خبره ده لکه څوک داسې وایي چې یو ځای دی په هغه کې بشمار قطرې دي او هرې قطرې کې جدا او رنګ او خوند دی، لکه هغه سمندر کنه چې نه سمندر کې بشماره قطرې دي ټولې ور جمع کیږي، هرې قطرې کې جدا رنگ او خوند وي ځکه جدا ځای نه دي سمندر ته ورغلي. قیامت پورې ځي کله چې دا ټول خلک حضرت القدس ته ور جمع شي نه دا مختلف ټولګیان او مختلف رنگونه مختلف کردارونه راوړي دي نو هلته ور جمع دي ورسره. نو انما هو تشبح لصوره نوع الانسان في عالم المثال او في الذكر ايما شئت فقل. دي تکته عالم بل دیتا کته عالم ارواح هو یک دیتا تو الذکر هو یک دیتا تو عالم مثال حضرت القدس هو دا ټول نمونه دغه مرکز دی. دی داغه تفصیل بیانوی وتفصيل ان افراد الانسان لها احکام يمتاز بها بعضها من بعض ولا احکام تشترك فيها جملتها وتتوارد عليها جميعها ولا جرم انها من النوع واليه الاشاره في قوله صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطره. فدغه عبارت کی شاه صاحب دا فرمایل چې انساني افراد شکل او صورت داسې دي چې یو د بل نه ممتاز دي، احکامات اعمال داسې دي چې یو د بل نه ممتاز دي. خو دا خبره زنور آسان هم دا داسې دي چې بنی نوع انسان حضرت القدس کی داغه یو رنگ، داغه یو خصلت، داغه یو جبلت، داغه یو فطرت متعین دی. هغه فطرت او خصلت او رنگ چې الله رب العزت په انسانانو کې تقسیم کړل او راولي ګل دنیا ته، دوی ته دا وویل چې ته یو رنگم داسې رانه وړې چې دلته په بنی او نو انسان کې هغه رنگ نه چلی.
ته یو عادت هم داسې رانوړې چې هغه ستا د دې عادت نه خلاف وي. ته چې سم راوړې داسې شی راوړه چې په حضرت القدس کې هغه چلیږي، مطلب ته جالی سکې رانوړې چې دلته نه چلیږي، چې کوډ وي پاسورډ وي ورسره. نو کوم یو عمل چې مونږ داسې کوو چې پیغمبر راته ویلی دی چې اوکې معنا دا دی چې دسره مونږ سټیمپ ولګول ورباندې، دا عملونه هلته چلیږي. نه دغه عملونو سره چې مونږ مړه شو نو زمونږ ټول عملونه چې دي، لکه تاسو چې کله چې امیګریشن ته اپلای کوئ که نه شي، نو هغوی دې ځای کې چې دی کنټرډکشن دی، دې د وجې نه دا شیونه ته مکمل کو بیا راوړه، د هغوی کمپیوټر مخکې ورباندې نه ځي. اندرنګ عیزانو حضرت القدس ته چې مونږ رسو، کله کله مونږ زمونږ د عملونو د وجې نه کمپیوټر راباندې ودرېږي. یو کار به داسې وي چې هغه باندې سټیمپ نه وي لګېدلی، یو تا به کړی وي. قلم چې یو ګناه مونږ کوو هغه بے سټیمپه شی دی، ځکه چې پیغمبر یې نه اپروو کوي. هغه څه چل دی؟ د شیطانی ملاوټ پکې پیدا دی. ته چې رحماني ځای ته ځای نه د شیطان ملاوټ به ځان سره نه وړي، نو هغه ملاوټ نه به ځان څنګه، هغه به عذاب قبر او د لارې چې کوم مسلې او مصیبتونه دي د سره هغه بیا فکسینګ وشي، نو الله بیا مونږ بلې درجې ته منتقل کړي، مونږ بلې درجې ته منتقل کړي. نو امتحانات نه چې طریقه په دنیا کې تیر شي چې د قبر حشر نشر واقعاتو نه اساني سره مونږ تیر شو. ایزانو ما دا نه دی ویلي چې تاسو بوټان او چپلې ما شوي ګرځې تکلیف درته ملاو شي. دا تصور خو د هندویزم او د نورو مذاهبو دی. هغوی په دې حقیقت باندې خو خبر دي چې مونږ ځان مونږ تکلیف تیر کړو، راتلونکي سفر مونږ ته آسان دی، خو په دې حقیقت باندې نه دي خبر چې د دې اصول او طرز او طریقه څه ده. نه دا د اسلام کمال دی او زمونږ دغه معراج دی چې مونږ به حیثیت مسلمان د الله او د رسول پیروي مطابعت چې کوو مونږ، نه که د دنیا عملونه کوم هغه مونږ ته د جسم اعمال نه ثابتېږي، بلکې د روح مزاج ثابتېږي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خجی سره سړی ملاویږي په دې باندې مغه د ثواب ملاوي. یو صحابي وویل چې مونږ خپل شهوت پرو کوو په دې باندې مې ثواب ملاویږي. نبی صلی الله علیه وسلم وویل چې آو که دا شهوت تا متعین خجی سره نه پرو کول، یا هغه خجی تا سره نه مشغولېدلې، نه تا نه به هم ګناه کې، د هغه نه به هم کوې، دا نو ګناه به نه وه. نه چې کوم یو شی ګناه نه تا ودروي نو هغه ثواب ولې نه دی؟ سبحان الله، بل چا د پاره به دا ګناه وي. په نورو مذاهبو کې هغه دا وایي چې ودونه مه کوې، ځکه دسره ستا جسم غټېږي او ملکیت چې دی هغه د کمزوری کېږي. او مونږ چې دغه عمل هم مونږ د تقاضای سنت مطابق کوو، نه په دې باندې ثواب ملاویږي. دومره خبره ده عزیزانو، کله مونږ دومره تږي یو که نه چې مونږ نه بسم الله ویل هیر شي او مونږ اوبه وغړکو، کله مونږ دومره وږي چې مونږ نه د الله نوم اخیستل هیر شي خو خورا خېډې ته اچوو، کله شهوت دومره غالب وي په انسان باندې چې هغه نه الله جنبنه شیطان و جنب الشیطان فی ما رزقتنا داتې نه هیر شي، نو داسې وخت کې د عمل کله کله د جسم عمل جوړ شي بیا. نو کله چې په داسې موقع باندې تاسو الله یادوئ که نه، معنا دا ده چې تاسو خپل جسم و جسمانی رجحانات و میلانات دا تاسو د ملکیت او ملکوتیت په لاس کې ورکوئ. په دغه موقع باندې د اعلی هغه تجلیات به مونږ او تاسو باندې راوریږي. دا خبره که مونږ عامو خلکو ته کوو، مونږ به ته داسې وایو چې د الله رحم راوریږي کله چې د عمل هم سړی کوي د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د وینا او د عبادت په طرز باندې. سبحان الله، موضوع روانه شو. عیزانو زه دومره حده پورې ووایم چې کوم پیچیده علوم دی دغه مطابق وایي چې کله سړی شپه هم تیروي ښځې سره، ستا سوچ چې کوم غالب وي او په هغه شپې باندې بچی وجود عمومي، دا سوچ به ستا په بچي کې موجود وي. مونږ ساینټیفیک لدا نه چې ثابتولی. کوم کسان چې مایند ساینسز باندې خبره کوي، NLP باندې خبره کوي، نو هغوی د نیورو لینگویج چې کوم دی، نیورو لینگویجز لینگویسټک پروګرامینګ، نه هغه وایي چې د یس د دې باندې هم اثر دی. نو که یو سړی دا وایي چې داسې بچی غواړم چې هغه د ریاضي کې ډېر ماهر وي، نو په شپې د یو څو ریاضي سوالونه حل کوه او بیا ته وده کیږه، نو کله چې بچی د وجود میلاو شي هغه به ریاضي کې قابل وي. نو کله چې مونږ شبل شهوت پوره کوو او داسې په موقع کې یو ماشوم پیدا شي هغه به شهوتي وي، ګناهګار به ډېر زیات وي. خو چې کله په داسې وخت کې هم مونږ الله یادوو، نه ماشوم به بیا نیک وي، نیک ماشوم به بیا نیک وي. ایزانو دا اولنی خبره وه. اولنی خبرې کې سو؟ اولنی خبرې کې دا و چې قیامت پوری زبا انفرادی خبری نه، بلکې انفرادیت په اجتماعیت کې زم شي. دا عربی عبارت نیم نزیات ما پرې خودل، ځکه چې مونږ دویمې خبرې ته راتګ غواړو. دویمه خبره عیزانو دا ده چې د انسان کمال څه دی، یا زه دا وایم چې سعادت نوعیه څه دی. دا خبره ما په بندو ټکو کې کړی هم ده، ځکه ټایم ورباندې نه اخلم، مونږ سره صرف دوه منټه پاتې دي. خبره داسې ده، په بنینو انسان کې صورت نوعیه خبره ما کړې وه
چې د حیوانات یو صورت نوعیه وي، د انسان یو صورت نوعیه دی. حیوانات د خپل صورت نوعیه نمائندگان دي. شیر چې دی غبو واخه به نه خوري، ځکه دغه د صورت نوعیه کې دا اډر نشته، او که خوري نو صورت نوعیه به دته دا سزا ورکوي چې دا به مړ کیږي یا به دا بیماریږي. همدارنګه د نورو حیواناتو مثال دی، کله چې هغه خپل جبلت او فطرت پرېږدي. د انسان جبلت د صورت نوعیه په لاس کې دی. نو د انسان کامیابي دا ده چې دی د هغه عملونه وکړي کوم عملونه چې د ده صورت نوعیه ته قبول دي، د دغه کمپنی ته قبول وي، د کوم کمپنی چې دی پروډکټ دی او د کوم کمپنی چې دی ریپرزینټیو دی. دغه خبره شاه صاحب داسې کړې ده، وایي کوم انسانان چې د صورت نوعیه د مطالبې او د تقاضې مطابق ژوند تیروي، نو څه وجه نشته دی چې هغو ته سزا میلاوی شي، داسې خلک به سزا نه بچ وي. خو چې کله ته داسې عملونه وکړې کوم چې د صورت نوعیه موافق نه دي، نو ته چې کله وفات شې نو د صورت نوعیه په رنګ کې ستا کوم جسم چې هغه ریلیز کړی و چې ته به په دغسې حالت کې ماته واپس راځې، هغه جسم ګنده ګنده ښکاري، هغه به دی ځان ته صفا کوي، بیا به قبولوي، و هغه صفایي ته سزا ویلې کېږي، سزا ویلې کېږي. دا خبره شاه صاحب داسې کوي چې وعلم ان سعادت الافراد، دا دویمه خبره ده چې د انسانانو سعادت او کامیابي په دې کې ده ان تمکن منها احکام النوع وافره کامله، چې دی ژوند داسې تیر کړي چې هغه صورت نوعیه ته زیات نه زیات قابل قبول وي، و الا تعصي مادتها علیه، او دی د هغه نافرماني ونه کړي کوم شیونه چې دا هغه د صورت نوعیه د رنګ موافق نه دي، والا تعصي مادتها، ولذلك يختلف افراد الانواع فيما يعد لها من سعادتها او شقاوتها، ومهما بقيت على ما يعطيه النوع لم يكن لها الم، لكنها قد تغير فطرتها باسباب طارئه بمنزله الغرم. نو صوره نوعيه كل انسان پیدا کی دغه موافق وي، او انسان چې پیدا شي دغه موافق ژوندم تیری. خو د انسان که داسې ماحول کې پیدا شي کوم ماحول چې د صورت نوعیه موافق نه دی، نو اگر چې د ماشوم نه غواړي خدای به د هغوی په رنګ کې رنګ شي. صورت نوعیه دا نه غواړي چې ته ګډې د سیده وکړه، خو د ماشوم تا چې مور و پلار وښیي چې نه نه دا ګډه چې دی دې ته پیدا کړی دی ته سر ښکته کوه، بیا نه دا هغه شی دی چې صورت نوعیه مخالف دی، د فطرت نه غواړي، خو ماحول ورته داسې ډیولپ شوی دی چې دا هغه فالو کوي، یا د دې مجبوري ده یا څه دي. دغه خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې کړې ده چې هر یو انسان پیدا کیږي د اسلام په فطرت پیدا کیږي، مور او پلار او ماحول یهودانی او یونصیرانی او یومجسانی، هغه ته نصرانی عیسائی او مجوسی ته جوړ کی، بیا کل مولود یولد علی الفطره او علی فطره الاسلام. نو الیه وقعت الاشاره بقول صلی الله علیه وسلم، دغه خبره پیغمبر کړې ده، ثم ابواه یهودانی او یونصیرانی او یومجسانی. ایزانو دریمه خبره شاه صاحب کړي دا چې انساني ارواح به حضرت القدس ته ورجذب کیږي، او دا خبره زه نور نه وکړم، په شروع کې مونږ کړي دا، او زه غواړم چې د سبق زر مونږ پوره کړو. ندید وژنه مختصر خبره ور باندې کوم چې دا انساني ارواح به حضرت القدس ته ورټوپوي، خو دا انجذاب به څنګه وي چې مونږ حشر کې کله راپاسو نو مونږ ته به نوي جسمونه خدای راکوي که دغه جسمونه به وي، او مونږ به یو بل پیژنو که نه به پیژنو، هغه وخت کې به څه کیفیت وي. نو عزیزانو سبا دریمه څلورمه پنځمه خبره کوم، او که وخت وو دا پنځه خبرې څه مقصد لپاره چې مونږ وکړلې هغه مقصد به هم ذکر شي، خو خبره ډېره اوږدېږي، زمونږ وخت نن پوره دی. نو عزیزانو دریمه څلورمه پنځمه خبره او بیا مقصدي خبره مونږ سبا ته پرېږدو.